داجی اوسو شیر نه دی او غزل بیا بته وړو کې غزل وې ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده دا سره تخکاری پس پوګمې اور لګېدلې ده ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده دا سره تخکاری پس پوګمې اور لګېدلې ده او مرد ستمونو به نور سمر راټی ټیګی لا مرد ستمونو به نور سمر راټی ټیګی لا خدایا د انسان پکه کرے اور لګیدلې ده او مون په نغری کې اور وختلو په تالی کې نه مون په نغری کې اور وختلو په تالی کې نه خلکو ته د لاسو په نوړې اور لګیدلې ده او دا یو بل غزل څه شعر دی چې ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی یارا تصویر دې ستا په شان خو نه دی ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی یارا تصویر دې ستا په شان خو نه دی زړګې مې هسې بې موسمه یخ شو سترګې مې وګوره باران خو نه دی او وی به زما خو پرې اختیار نه لرم وی به زما خو پر اختیار نه لرم دا زما ځان څه زما ځان خو نه دی او جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی زما د فکر ترجمان خو نه دی یعنی یو جاهل او یو طالب یافته دواړه یو شان زور لري جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی زما د فکر ترجمان خو نه دی او په جهنم کې هم تیریږي ژوندون په جهنم کې هم تیریږي ژوندون د چا په یاد کې دومره ګران خو نه دی او چې ګناه پیژنم بیا هم کومه چې ګناه پیژنم بیا هم کومه دا زه پخپله یم شیطان خو نه دی او د غلیمانو هسې خپې رپېږي د غلیمانو هسې خپې رپېږي یو اباسین دی څه کاروان خو نه دی ډېره مننه د دې پیغام سره چې حمزه بابا وایي چې پرینوزی پخکتا پختنو پختو کړی جگ تر اسمانه میړنو پختو کړی سر داسې تارونه د ملت د رباب چې هر پرده غږ کړي چې پختو پختو ډېره مننه الله مخالفه